جديد لك. دير لك خبر منك ايه سيدي هو دري غيره رانا وراه تيخوا تاسا تيخوا ودرا وديخوا تا لا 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 دا منطقه سپر ما یادیږي ایت ځا کو سره دا یو کنه په کلیپ نمبر ورا شه دا تاسو د پښتنو رنگ دی په دغه سره ولاړ ما تاسو خو نه ته ګوره دا فکر ده دا سړی دي ته کوچې ده دا کوچې ده دا پیژنې دا پیژنې څه پیژنې کوچې ده کدا ملکی ده کدا طالب ده دا ته مو خپل ولې زیاده په دې شي نه مو خلکو راځي او بلته مو نه بلته مو نه دا غریب دا سړی پیژنې دا د اکسان دي چوده کو اسناد ګور کومندان سره تاسو ما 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 اسناد متکور نه دی بیرغ دا وته مو چې شو هغه څنګه دې لا وته نه په ولا ګور دا سر په خپل دا بیرغ دي چا دی دا خبر بیرغ ګاډي خو دغه دغه دی کومندان سره نه نه